بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پخوو چکن پلاو، هغه هم بغیر د ټماټرو نه او په وچو پیازو کې. وچ پیاز چې دي نو هغې ته ریسپي درته بیا ښیم چې پیاز څنګه وچیږي او بیا تاسو هغه د میاشتو استعمالولی شئ. بیا درته دې ریسپي ښیم. پیاز چې دی تاسو په غوړو پورې واچوئ نو هغه ډېر ژر چې دی سره کېږي. هغه چې دی نو کله چې راسي سره شي نو اوبه هم ځان سره ډېرې ایښي نو ژر به ورته لږې اوبه ور واچوئ، هغه نه بیا سوځي او بیا به ورته دا چکن ور واچوئ. چکن به پکې ښه سور کړئ. چې د چکن ښه سور شي داسې کلر یې کله ښه بدل شي نو دې ته بیا تاسو ور واچوئ زیره، سور مرچک، تیزپت، ته حسب ضرورت مالګه او ګرمه مساله هغه او پکې هم ښکلې داسې میکس کړئ او بیا به ورته اوبه ور واچوئ. اوبه که تاسو سره ګرمې خو صحیح ده او که نه دا شان یخ ورته ور واچوئ څنګه چې ما ور واچولي او په دې باندې ډکن کېږدئ او دا پرېږدئ داسې 5 منټ چې راږدي چکن نه یخني کله وځي نو بیا تاسو وریجې چې دي هغه ورته ور واچوئ. دا وریجې ما 2 ګنټې مخکې خشکې کړې. وریجې چې خشکې شي نه بیا راسې دانېدارې راځي او وریجې چې ما ته کله ور واچولې نو بس بیا هغه چې دی بس ډکن پې کېږدئ د اوبو چې ډېر انتظار یې وکړئ چې اوبه به کله ښه ښکلې وچې شي نو بیا داسې طبخې یو څه ورته لاندې نه کېږدئ او داسې 15-20 منټ دم ورله ورکړئ. وګوره زموږ وریجې ښه ښکلې تیارې دي او دا پلاو دومره مزېدار یې کنه د وچو پیازو چې دا به زر زر جټ پټ پوخ شي او په اسانه طریقه باندې او ویډیو سره لایک، فالو، سبسکرایب کړئ. بای.